د نن ورځې تازه او مهم خبر. منظور پښتين د پاکستان ځینې پټ رازونه افشا کړه. سلام، وخت بخیر. که غواړئ پوه شئ ویډیو تر پایه وګورئ او که تر اوسه پورې مو وطن میډیا یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی هم دا اوس یې سبسکرایب کړئ تر څو نوي او تازه معلومات تر تاسو در ورسیږي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتين په سوات کې په یوې لویې غونډه کې د پاکستان حکومت تورن کړ چې د ډالرو لپاره د پښتنو سیمو ته جنګ راوړي. دا غونډه چې په سیمه کې د وسلوالو پاکستاني طالبانو تازه پیل شوي فعالیتونو پر ضد بلل شوي وه، پکې لسګونه زره کسانو ګډون کړی و. د غونډې ګډونوالو دا شعارونه هم ورکول چې موږ په خپله خاوره کې امن غواړو او د ترهګرۍ تر شا د پوځ لاس دی. په دې غونډه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتين، د عوامي نیشنل ګوند مشر ایمل ولی خان، محسن داوړ، افراز سیاب خاټک او نور پښتنو مشرانو ګډون کړی و. په سوات کې د لسګونه زره خلکو وروسته له هغه پر اعتراض او لاریون لاس پورې کړ چې په دې وروستیو کې هلته یو ځل بیا وسلوالو د ښوونځي پر یو موټر برید وکړ، ډریور یې وواژه او 2 زده کوونکي ټپیان کړه. ملګرو، دا زموږ نننۍ چمتو شوی ویډیو. که تاسو کوم نظر یا پوښتنه لرئ له موږ سره په کمنټ کې شریک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی الله سپارم. ښه وخت او ښې چارې.